वल्लदीन कफरू लहुम शराबुम मिन हमीम व अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकफरून। उसी की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है और अल्लाह का वादा सच्चा है, बेशक उसने इब्तिदाअन शुरू में भी पैदा किया है, दोबारा फिर तुम्हें पैदा करेगा ताकि बदला दे उन लोगों को जो ईमान लाए हैं और उन्होंने नेक आमाल किए हैं इंसाफ के साथ। और वो लोग जिन्होंने कुफर किया है उनके लिए खोलता हुआ गर्म पानी है और दर्दनाक आजाब है, इसलिए कि वो कुफर करते हैं। वल्लज़ी जअल अश-शम्स ज़ियाअन वल क़मर नूरन व क़द्दरहु मनाज़िल लितअलमू अदद अस्सिनीन वल हिसाब। अल्लाह वो ज़ात है जिसने सूरज को चमकदार और चांद को रोशन बनाया और उसकी मंजिलें मुकर्रर की ताकि तुम सालों की तादाद और हिसाब जान लो। मा खलक़ल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिल हक़। अल्लाह ताला ने ये तदबीर के साथ पैदा किया है। युफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। अल्लाह ताला तफसीलात बताता है अब निशानियों की ताकि उस कौम के लिए जो जानते हैं। इन्न फ़ी इख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि वमा खलक़ल्लाहु फ़िस समावाति वल अर्दि लआयातिन लिक़ौमिन यत्तक़ून। बेशक दिन और रात के बदलने में और अल्लाह ताला ने जो कुछ पैदा किया है आसमानों और ज़मीनों में, इसमें निशानियां हैं उस कौम के लिए जो डरते हैं। पख्तो की तर्जुमा कर इलैहि मरजउकुम जमीअ वअदल्लाहि हक़्क़ा। दिया तरफ तब तो सतूल व पास वर गर्ज़े दे अल्लाह वादा रिख्तियुन किदा। इन्नहु यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु लियज़िल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति बिल क़िस्त। बेशक अगो अवाल हम तो सो पैदा कुड़िए दे बिया तो सो पैदा कवि सबदला वीर की अगो खालको तसे मोने रवड़ा ने कमाली करदा इंसाफ सरा। वल्लज़ीन कफरू लहुम शराबुम मिन हमीम व अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकफरून। आगा खालक से कुफर करदा दिया गुदी पारा गार में उबदी और दर्दनाक अज़ाब दा जक सागो कुफर कवि। वल्लज़ी जअल अश-शम्स ज़ियाअन वल क़मर नूरन व क़द्दरहु मनाज़िल लितअलमू अदद अस्सिनीन वल हिसाब। अल्लाह आगा जोता स आगा अलमिरस तरगा चमकदोरा और म्याश्ताए रोशना पैदा कड़ी दा। व क़द्दरहु मनाज़िल लितअलमू अदद अस्सिनीन वल हिसाब। और दे आगा मंजिलुने मुकर्रर कलू सतोसो दि कलुनु तादोत और हिसाब वो पिजंदे। मा खलक़ल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिल हक़्क़ि युफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दागा आसमानुना और ज़मके हक सर पैदा कड़ी दी, तदबीर सर पैदा कड़ी दी। आगा दी निशानियों तफसीलात बैनवी कौम दे पारा चागा पेगी। इन्न फ़ी इख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि वमा खलक़ल्लाहु फ़िस समावाति वल अर्दि लआयातिन लिक़ौमिन यत्तक़ून। बेशक द शपे और रिज़ पे बदलवले के और द आसमानुना और ज़मको की कुम शयोन अल्लाह पैदा कड़ी दी की निशानी दी कौम दे पारा आगा अल्लाह न डरेगी। परुनो मुदा खबर कड़ी वा सूरह यूनुस के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे तौहीद और दे माद यानी दे आखिरात और दे मुशरिकीनु और दे अवे एतराज़ातो तस्किरा कड़ी दा। नो चूंकि दा सूरत मक्की के नाज़िल शवदा नो प मक्की की जिहाद हुक्म वूना, लिहाजा जिहादी अहकामात दी सूरत की तकरीबन नश्तो दी। उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी अखबल वहदानियत दीजे की जिक्र कई दी अखबल कुदरतुन जिक्र कई। फरमाई इलैहि मरजउकुम जमीअ तो सतूल व मगा हस्ते तवर गर्ज़े। इन्नहु यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अवाला तो सो पैदा कड़ी है बिया तो सो पैदा करी। कुफार बदायलू तो इंसान सकला आइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन आ इन्ना लमुखरजून। मुझ कला खोरी रीशु रेज मरीशी मुअडू की गलाउशी अवयदु। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सकला तो सो अवाल पैदा उकड़ले नो अवाल पैदा कवल मुश्किल दी अगर रीबिल्ड कवल तो बरा दी उशी यू मटर दा दी अगर अवाल जुड़ावल ग्रोन तो यू अरे जोड़ को बिया अगर एक्सीडेंट्स वालो अगर मौत वर्ष वालो दी अगर दोबारा खा दा मुमरी दा गोरा दा कनु की मकने कौन नोस्ती दाया जुड़ावाइश वो मटर अवाल इज्जत कवल दी बंदे दी यूनिवर्सिटी लो प्रोफेसरों चुकुंदा कना दिमो और बंदे डाट शिवी दी अगर ना बाद दा मटर जोश वाला दो अवाल मरहली की जुड़ावल ग्रोन भी रास्ता दी अगर सोन उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा और फरमाई इन्नहु यब्दउल खल्क़ सकला तो सो अवाल पैदा कड़ी है सुम्मा युईदु बिया मत दोबारा इतो सुजुड़ावल सगुरोन दी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई दागा ये सब किताब दागा जोन तरफ ता दितो सो दोबारा बलल दा मोबिली दसी कड़ी दी। फरमाई लियज़िल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति बिल क़िस्त। सो कुम खाल को दगे दुनिया के नेक अमाल कड़ी दी आगो ता दी अखबाल नेक अमली से बदला को मिलो शिदा को बिया इंसाफ नशो उस गोरा दी नन जमाने से कुम जदीद साइंस दानों दी आगो दान मनी चेरा क़यामत परोश उस मतलब दा शायदा तो आगो दी क़यामत मुनकर दी यही दोबारा अगना शोने दई दुनिया इख्तिताम शतो खो उस दा बिल्कुल जदीद तरीन तहकीक दा गदा चागो मना लगा चेरा दी दुनिया इख्तिताम शतो नो बहरहाल
اوس د کوم خلک دا یی زیره دنیا کې انسان کوم دا کنه غاسره پیټ پوجا تر غلا ده دې مقصد یې پر غلا چې وخره واسکا انجوای وکا بس نور شته د دنیا نه هیڅ مقصد نشته نو الله رب العزت فرمایي چې دا خو دې بیا د انصاف تقاضا نشو کنه یو سړی به د دنیا ته روشي هغه ډیر خو خوستا ژوند تیر کی هغه ته بچو ته تکلیف نه ورسیږي هغه به مطلب خو اخلاقیات پی خو اعلی ظرف پی دی هغه خلکو امداد وکړي خو غریب سره به خیر ښېګړه کوي او مطلب دا شاید څه چور سره کومي علاقې کې کوی نشو بو غم به وته کوي او یو سړی به کوم دا کنه هغه به ټول عمر خلکو سره ظلم او ستم وکي خلکو باندې به جبر وکي د سرکشه اظهار وکي چې په مر کوي چې په قتل کوي چې پیسې به وای او دا ډوړه په د دنیا نه اندسې لوړ شي بیا به نه څه سو بینه بکی تو دا خو ډیره بې انصافي ده نو الله رب العزت فرمایي چې دا داسې نه ده چې بل دنیا نشته دا خو به ډیره بې انصافي شي چې کچوک چې شکایي د دنیا کې وخت تیر کاو بس لہذا مو د سکړی دي چې دغه انصاف لپاره مو واوري زم مقرر کړی ده کوم خلک نیک عملونه کوي خوشبند دغه دنیا کې تیری هغه ته به کوم دا جنت ملويږي والذین کفروا لهم شراب من حمیم و عذاب الیم الله رب العزت فرمایي چې کوم کفار دي هغه ته به دسې ګارمه او بویر کول شي څو روایتونو کې راځي چې هغه کله دغه وس کې تګي وي ډېر صاحب تګي وي دا څه په تللی بوای چې متوبه نو وب ویر کړي شي او وب دومره ګارمي وي چې څنګه وس کې نه بدغه دغه خېټه د مېدی به هر څه لوند نه وځي بیا الله رب العزت را جوړ کی بس انده سلسله به جاری هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل الله رب العزت فرمایي چې الله هغه زوتا چې هغه المرسترګه چمکدوري او میاشته کوم دا هغه روشن جوړ کړی دا اوس دي چې الله رب العزت دا ټکی استعمال کړی دي ای شمس المرسترګه لپاره ضیا او د قمر لپاره نور دا ټکی الله رب العزت استعمال کړی نو دا ضیا او قمر دا ډوړه یې روشنایي ته خو د نور ټکه کوم دا کنه هغه عام ده یعنی هر قسم روشنایي ته هغه تیز وي کم دم وي هغه ته نور نه لشي او د زیات کومه د هغه روشنایي ته یې هغه تیز وي ځکه الله رب العزت المرستر کې سره زیات ټکه استعمال کړه دا چې تیز روشنایي څنګه هغه دوره تیز ده ته اوس ګوره دا سولر انرژي دا د هغه اندخ تمازت او د هغه تیزوالینه سنسدانونو جوړه کړی ده مطلب دا شاید چې ګوره یو لوی فیسیلیټي او سہولت متر یو شول دغه خبر نه الله رب العزت دغه المرستر کې کوم تمازت او کوم گرمایش چوله ده دغه گرمایش نه او دغه روشنايي نه الله رب العزت دغه فائدہ ویر کلا او الله رب العزت فرمایي چې وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب دا المرستر کې او د میاشتې لپاره مو منازل مقرر اوس د منازل چې شدید دا څه وایي چې مو جدید اسونو الفاظ کې د سټاپ نه یلیش یعنی مطلب دا شاید چې د سټاپونه مو مقرر کړی دي چې دی ځای کې د مختلف سټاپس دي چنانچه د میاشتې متعلق یی چې کني دي اته سټاپ دي د ورځې د غایب وي او ډیر شو میاشت ده نو په دې کې اته کوم دا کنه دا دي سټاپونه دي د اوربټ پوزیشنز نه یي نو دا دي ولا کوم پوزیشنز دي دا روزانه بدلي میاشت کا تاسو فکر وکي نن دي چې دا سبې دي چې دا بل سبې دي چې دا دسه خپل سټاپونه بدلي دغه ته منازل نه یي نو الله رب العزت اندان منا چې کومه المرسترګه ده د المرسترګه اندسه مختلف سټاپونه دولس میاشتې دي د هارې میاشتې لپاره خپل دولس برجونه دي نو لکه علماء کرام دی هغه بقاعده هغه دولس برجونه برج حمل برج سنبله برج میزان دا مختلف دولس برجونه دي دغه دولس میاشتې دي دغه کې دوه پوزیشن بدلي او اندی په واجب د موسمیا بدلی کله غرمه کله سړو کله خزان کله بهار دا اټول الله رب العزت فرمایي چې وقدره منازل دا موته مقرر کړی دي ویلم مقرر کړی دي لتعلموا عدد السنين والحساب څه تاسو حساب کتاب جنگوای شي تاسو ته تاریخ معلوم وي تاسو ته حسابونه معلوم وي د المنځ ټایم د معلوم وي د روشي ټایم د معلوم وي د حج موسم د اټول اوقات معلومول لپاره موده یو مستحکم نظام الله رب العزت یو داسې عجیب او غریب نظام مقرر کړی دا څه دنو یي چې کدي کې یو ملي سکند فرق وشي نو د دنیا نظام به مکمل ګاډ واچي یو ملي سکند فرق دا په دغه هغه کې نه راځي الله رب العزت دومره لوی جسم پورا المرستر کې متعلق راځي چې دا د ځمکې نه 13 لاک ځمکې ته جوړې کې 14 لاکه نو یو المرستر غوونه جوړیږي دومره لوی باډي خدای ورکړي دا او هوا کې معلق ده هوا کې 15 کروڑ کیلومتر د ځمکې نه لري ده او هوا کې ده هیڅ کوم دا کنه لاندې وتستنی نشته وغه نشته صرف او صرف کوم دا ګریویټي یعنی کشش سیکل په واجه الله رب العزت هغه ته دوره کشش سیکل
خدای په دغه المیر سترګې کې چوله ده دوره بیلنس ده چې دا ځمکه ونه ذره برابر نشي خوځېدای لکه مقناطیس وي هغه مقناطیس ته یو شي ته هغه کا داسې بیلنس کا بس هغه ونه خوځېدای نشي مقناطیس ودرېږي وځوي دا نه منه دغه مقناطیس او کشش سیکل المیر سترګې کې ورکېده چې دغه د ځمکه کنټرول کړي ده همدارنګه بیا ځمکې کې کشش سیکل ده چې هغه د میاشت سره کنټرول کړي ده هغه د میاشت مکمل هغه ته نه پرېږدي کوم الله رب العزت زاویه ورته ویل کړي د مغې زاویې کې نن نه بیایي نو اوس ساینسدانان چې کوم دا ډېر غور او فکر کوي چې خدای مني نه لہذا هغه وایي چې دا نیچر ده بس دا فطرتي طور باندې دا نظام ده داسې داسې موږ الحمدلله مسلمانان او دا نه چې صرف موږ مسلمانان یو او موږ کوم دا کنه د خپل آسماني کتابونو او د قرآن په روشنایي کې دا شای مو منو بالکل منو الله رب العزت انسان ته عقل ورکړه دا کته د قرآن دغه تورات زبور انجیل سیر ته کې الله رب العزت ته خپل عقل درکړه ته خپل ور باندې سوچ وکي ته دین نتیجې ته رسیدای شي چې دا نظام الله نه یو بل څوک نشي جوړوي فطرت دغه فطرت چې شابه دغه ته چې دا اتفاق ته اتفاقی طور باندې د شي د ارث نو اتفاقات متعلق خپل ساينسدانون یې چې اتفاق اخته یې چې هغه یو نیم وری وش دا څنګه اتفاق ته مکمل المیر سترګه مطلب دا شاید خصوصي رفتار سره روان ده نه کمیږي نه زیاتیږي مقام هغه مدار باندې تویږي دومره سپیډ سره ګوره ځمکې متعلق راځي چې 30 کیلومتر پر سیکنډ رفتار سره دو المیر سترګې نه تویږي 30 کیلومتر پر سیکنډ یعنی یو سیکنډ کې اوس د ګولې چې کومه دا ګولې دی ټوپک والا ګولې دا یو سیکنډ کې 5 کیلومتر مزال ته دو هغه ګولې نه دو 30 کیلومتر مزال لګیا د مودي کو او دغه الله رب العزت هغه پیدا کړل دا لکه صرف زمکانه زمکه سره څومره سرفیس تا څومره فضا ده او سره منډه کوي کچيري هغه سره منډه نه کوي د انسانانو په ټول زمکونو تال وال ویوري دي نو دا ور سره لګیا دا ځکه موږ ته پاته نه لګي چې زمکه دا چې حرکت کوي دا دی الله رب العزت تاسو بیل کینی او ته سټډي کوي دا ټول شیون پرو کې دی الله رب العزت تبارک الله احسن الخالقین تو خلینه بداوز بهرحال الله رب العزت فرمایي چې ما خلق الله ذلك الا بالحق دا ټول شیونه مو اندازې نه دی پیدا لکه تاسو یې چې دا نیچر پیدا کړی الا بالحق دي ته مو بقاعده تدبیر یو اندازې سره مو یو طریقې سره مو پیدا کړی دا نه دا بس اندازې کوم دا کنه ویش کی لکه دا وایي چې بیگ بینګ کوم دا کنه وشولو او بس نو الله رب العزت ډیر زبردست طریقې سره د ارث یفسر الآیات لقوم یعلمون دي کې نشانی دي قوم د پاره څنګه پیږي کوم سره بیوقوفي کوم خار وي هغه ته ډیر خاني شنا وخه یو بیوقوف سړی هغه ته څوک دا کنه و دوشاله ویر کا یو قیمتي ټیکرای ویر کا نو هغه ور باندې څوک دا کنه هغه ته چای په پخې ور په بال کې د شکای په باندې کې ډیره ډیره خاطر شاله و زبردست چای ته پخې او څوک عقلمان سړی وي هغه سمبول کې صدا د قیمتي شای هغه د دوشاله نه پیدا خلی ټول عمر به استعمالوي نو بهرحال ان فی اختلاف الليل والنهار الله رب العزت فرمایي چې د شپه او ورځې بدلیږي ما خلق الله ذلك الا بالحق او دا الله رب العزت اسمانونو زمکو کې کوم مخلوقات پیدا کړی دي دا بیس نه دي کې نشانی دي سوره هغه کې یاسین کې الله رب العزت فرمایي چې الشمس والقمر بحسبان دا شمس اور قمر دا څوک دا کنه حساب کتاب سره روان دي دا نه دي لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار دا المیر سترګه د څه کوي شي چې خپل رفتار 30 کی او د زمکه راکېچ او ولا الليل سابق النهار او نه د څه کېدای شي چې د زمکه خپل گردش 30 کی او مطلب دا شاید څه ورځې په توګه شپاشي شپې په توګه ورځې شي دا څنګه کیږي موډر کیلکولیشن سره دا هغه کړی دي نشپا ورځې نه مخکې کېدای شي نو ورځې شپې نه مخکې کېدای شي نو د ګرمۍ په توګه سردی موسم کېدای شي نه د سردی په توګه ګرمۍ موسم کېدای شي دا ټول کیلکولیټ شوی دی بقاعده یو نظام تحت الله د مونږ ته نیک امانت